گل شوت گلزار شولی طریق الله پارخ شوی مولانا شولی طریق الله ای گل شوت گلزار شولی طریق الله او پارخ شوی مولانا شولی طریق الله الله پتا خپل رحم کو توصف نور رحمك توصف نور رحمك علم دیو کو بل تیز دکا دلا د خوک دین معلم شولی طریق الله هو پارش وی مولانا شولی طریق الله گل شوت گلزار شولی طریق الله هو پارش وی مولانا شولی طریق الله ای گل شوت گلزار شولی طریق الله هو پارش وی مولانا او استاد اندر قدر مندی صاحب کلیم اللہ خوک عبدالبار دی صاحب کلیم اللہ خوک عبدالبار دی مفتی سمیع الحق مفتی جوہر دے صحبت کی دے خوک صفی اللہ شولی طریق اللہ او پارش مولانا شولی طریق اللہ گل شوت گلزار شولی طریق اللہ ہو پارش مولانا شولی طریق اللہ دم ابتاع العلوم پا مدرسا کی ددی علوم پا باغی چا کی ددی علوم پا باغی چا کی شیر گڑاش نغرو پا علاقہ کی تمی وارس دخوک نبی شولی طریق اللہ او پارش فی مولانا شولی طریق اللہ گل شویت گلزار شولی طریق اللہ ہو پارش فی مولانا شولی طریق اللہ علم دی وکو پری سیراب شوی اللہ دی در کلپ دی علم عملونا ارمان ارمان دی را لراشی وقت را نتیر ندیر آبا ترا لرا کے پخپل دن کی ہونا رونا دم مازوی مولانا شوی اللہ دی ترکڑ دی ٹولو مریض تونا انسان تے دل پسر انسان وی چتن پکی نوی دے پموڑ حساب بینا ظاہر الحق تے دعا اوکڑی چلے خی سکڑی تم دنیا نکام لونا لکل زما ظاہر فدائم دام ڈالے درت دزلون دمائیونا تدوالی سے تسر گلوی دخوکی مور دزلگی سر یہ دخوکی مور دزلگی سر یہ دیر عزت من دیر قدر من شوی تچی سیراب تا دین پسار شولی طریق اللہ او پارخ شوی مولانا شولی طریق اللہ گل شوی تا گلزار شولی طریق اللہ او پارخ شوی مولانا شولی طریق اللہ رون دی تیری مشر تواہیر دے خکول انسان دے احترام دے خکول انسان دے احترام دے کشرت او رحمان گران دے تتری دا دین پسر رول شولی طریق اللہ او پارخ شوی مولانا شولی طریق اللہ گل شوی تا گلزار شولی طریق اللہ او پارخ شوی مولانا شولی طریق اللہ لکوال ظاہر خکول بیدا دے فرمائش می ترور خوگی احترام دے فرمائش می ترور خوگی احترام دے پا مخبل رحم دو رحمان دے پارخ پلو یا خوشا لئی شولی طریق اللہ او پارخ شوی مولانا شولی طریق اللہ
گل شوی تا گلزار شولی طریق الله هو پارخ شوی مولانا شولی طریق الله گل شوی تا گلزار شولی طریق الله هو پارخ شوی مولانا شولی